बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। राजू बिया पावर पॉइंट था। पावर पॉइंट की जमुन 10 ऑप्शन तरह से दिला सही द जनरल टैब मोबाइल होता की नन जमुन दर्स दे प्रूफिंग की प्रूफिंग ज्यादातर दे स्पेलिंग ग्रामर ओ देशाम सर इस्तेमाल ही प्रूफिंग के अवल मुंग सर गोरा अवलीन ऑप्शन छ दे अगर दे मुंग सर इग्नोर वर्ड इन वर्ड्स इन अपर केस द ऑप्शन छ ता सुगोर द द स्पेलिंग स्पेलिंग सर कार के माइक्रोसॉफ्ट वर्ड बैंक खबर पूछ भी ज्यादा स्पेलिंग पर ताल्लुक लरी अवली लिखल गोरा इग्नोर वर्ड्स इन अपर केस असल तरह हो नो स्लाइड में असल तो जरा सम लिख में यो लुगत लिख में गोट द सही लुगत देखे ना को कचेरे गलत लिख में गलत देखे ना नमा तो सब गोर हां फाइन में सर गलत दे लंद इसरा का खराब सला चिदा लुगत غلط دی کچیر امدغه لغت زه په غټ حروف ولیکم امدا غلط سلور ایو تور کوم غلطی نه نیسی زکه نه نیسی چې دا په غټ حروف مونږ لیکل او ال تور ته مونږ ویل چې ورور هغه لغتونه چې ما په اپر کیس کې لیکل په غټ حروف مونږ لیکلي کاغه غلط می ته به اگنور کړئ ته به تیریږي زه تم چیرې دا کار مکو دا غلط کار دی په خاصه خبره چې دنو انټر کلک کړه اگر الشراغه ده لغته غلط غلط صحیح شو دا کمپیوټر هم کله کله د سوس شي سره دسی هغه کیږي او ته لږ دا ولي کار نه کوي هغه د خپل ضعیفي شاګردان فکر کوي چې ونه دا شی استاد غلط وایي اگنور ورډز دټ کنټین نمبرز زه ګور بیا راغلم ته مولي کو فاین غلط دی کنه صحیح ده اگر از لاند شیر ازیس را کرخا فو کشیر امده غلوغت غلط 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 دوغت سر زیو نمبر لیکن غلطی نینی سوی دا سعی دی سن را لکل جلان دو کمان و دا بر لغت غلطی نینی سی اگنور کئی ہے دا پدی خاطر بان اگنور کئی چو من گورتو این چورو نا آغا لغت چی نمبر لری او غلطی اگنور کوا ہے زو تم چی نمی کوا نو سو گر نو دا دی پدی او دی خوب پوشو انشاءاللہ دا شیان دي چې کمانونه دي ښه دا اوس نه په کاري کې زیاتره دفترونه شیان دي دا د ضرورت په اساس باندې ضرورت شو استعمالول شي بغیر دغه نه یعنی ما د اوسه پر نه دا په دفتر کې لیدلی چې استعمال شوی یا ما استعمال کړی دا شي خو بیا هم یاد کوي ښه دی چې یاد کوي ډېر فایده لري نه نه کار خو به کوو خیر دی چې کوم وخت کې هغه تیریږو بهتره نه شي نو بل کو لیکلی اگنور انټرنیټ ان فایل ایڈریس زه دلته راځم لیکم ڈبلیو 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 ګور ګوګل خو تاسو لیکل کیږي کنه دا د ګوګل نوم دی اصلي که زه ورته لیکم ڈبلیو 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 ډاٹ ګوګل ډاٹ کام دا خو صحیح ده معلوم دار خبره ده خو که چیرې غلط ته لیکم ڈبلیو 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 ډاٹ ګوګل دغه ګوګل تاسو ورسې لیدل دی ډاٹ کام موږ ګور بیا هم غلط نه نیسی ځکه موږ ورته ویل کچیر موږ د سی یو لغت چې هغه د انټرنیټ ادرس په شکل باندې اوسې او غلط مو سی لیکو ایت غلطی مو نیسا نو دا اوس ګور زل تر ازم تم چیر او دا کار مکوا دا غلطی نیسا خدا شیخ ورو غلط لیکل دی ګور نو ته دا غلط وځ دی کوم ځکه غلطی نه به شي عدل ته خدا خبر ته وی به غلط دی خبر پوښ دا دې پدې کچېری څه د څلو کوم ګور غلطی نیسی او کچېری وای چې نه نه نیسی ته بل هغه نه لاندې مون سره دی فلک نو فلک ریپیټډ ورډ څه کار کوي زدل تر اعظم لیکم ماي نیم نیم از ګور کوم لغت چې دوه دفعه یې لیکم محمد اسلام اگر گورا فلکید سے خیم ہوں گا گورا
پام دې دام صحیح دی دام صحیح دی نظر تم شردا کارم کوم مای ورسه شو نا نیم نیم وای از نو بریخند از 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 m dot islam صحیح شو او که چیز پر لیکل کو وصول لاندی سرکل فلکی جدا بنا خکی جدا بل لیکل کو را انفورس accented uppercase in French دا او دا دواړه چې ګوري یو فرانچ مود دی یو سپینش مود دا خارجي ژبې دي سپینش او فرانچ کمدونه خو پوهېږي نور نه پوهېږي دا اوس زه په دې دوه نه د فرانچ په ژبه باندې پوهېږم نه د سپینش په ژبه پوهېږم دلته چې دا شعر کلي ګوره تا ټیو ټي ورب فورم اونلي دا څه معنا ورته پوهېږم نو دا دې سره کار کوي ښه نو اتمن کوم وظیفه لري چار وظیفه لري خو سره کار کوي بل لیکلي ګوره سجست فرام د مین ډکشنري هر وخت چې مونږ یو لغت معنا ګورو مثلا زه لیکم ګوټ ګوټ د دې لغت معنا زه چې ګورم رایټ کلک یا دیز نه ګورم سجیشن چې کوي ماته یا زه اف 7 چې کله کلک کوم او وخت دا سپیلنګ دلته غلطه وم زه ګورم او بیا اف 7 کلک کوم نو کله چې ماته دلته سجیشن کوي د لغت معنا غلې شي دا د کوم ځای نه سجیشن وي نو دلته دا آپشن دی لپاره استعمالیږي که چیرې تاسو غواړئ چې مین ډکشنری چې په کوم کمپیوټر کې انسټال شوی دا غنه کمپیوټر همیشه موږ ته سجیشن کې جواب راځي نو موږ ورته دا کلک کوو او کوی چې نه مین ډکشنری موږ سره کوم ځای کې دا کسم ته راشه دا ډکشنری کوم سره انسټال شي دا ډکشنری ته کولای شي ریموو کې صحیح شو کولای شي بعض لغاتونه ګورم موږ اټکړی هغه دلته راځي او بعض لغاتونه شي دلته اټکړی څه مطلب دلته راځي زه ګورم لغت لیکم ګورم دا غلط دی کنه نظر ته کمپیوټر ته هم شیر دا لغت غلط نه دی دا مان نه کښته دی دا اټ کزان سره صحیح ډکشنری کې رائټ کلک اټ ډکشنری نو څه چې ګورم کله فایل ته لاړ شم آپشن ته لاړ شم پروف ان کې په دې باندې دا شم ګورم ایڈیټ ورډ لیست دا شم هغه لغت بدل تر راغلی ګوټ اگر بیچ ڈیلیٹ کی دا تو بلو ہاتھ نگو رہے ماں چھے کڑی اٹ کڑی میں دا دا کڑی سے ڈیلیٹ کی دیجنا نو بیچ لغت لکھیں غلطی نہیں سی بل نوی ڈکشنری راوڑا لگواڑے تا سر کمپیوٹر کی دا بل نیو تلار شا وقت لرز کیجی دا تیش راگو رہا انکلوڈ ڈکشنری دا نوی ڈکشنری دا پدے کلک کا سیف ہوتو دا بدل درازی یا کمبل اٹ کول غواڑے دا میں ریموف کڑا بیتا غواڑے اٹ کے دا اٹ تلار شا کم جی کے دا کسم ڈکشنری دا صحیح شو نه ده پدې او د ډکشنری کې کوم لنګویج چې لري مطلب هغه دلته راځي انګلیش لنګویج دا کوم لنګویج ده واسو کې کله کوم دا د ډکشنری په واره کې چې مطلب کله نو کسٹم ډکشنری موږ انسټالو څنګه انسټال ولې شو بل چیک سپیلنګ از یو ټایپ د څه کله غلط لغت لیکم فاین نو سپیلنګ چې کوي دا کنه کچې ته وایي چې دا چې نه کیدل دلته ولاړ شي پروف ان کې او دې نه بکلک لري کې اوکې بکلک کې صحیح شو به تر ازه ورته چې ردا ځه کلک کوم چې کوي او هک کلک اوسه ور چې کوي بل ګور لیکلې دي یوز کانټکسچوال سپلی کانټکسچوال سره په اړه استعمالې کچېری مونږه یو داسې جمله لیکو مثلا خو یا لیکو چې شایسته صحیح شو او په انګلیسي کې څه څنګه لیکم ګوټ پام دې ورته ګوټ مو ته لیکم نو په داسې حالات کې چې کله موږ پښتو انګلیسي یا فارسی انګلیسي لیکو او هغه سپیلنګ یې څه غلط دی نو په دې وکړه کې چې دا تاسو کې نو دا غلط سپیلنګ و دا غلط شی نه مونته وخه یوز کانټکسچوال سپیلنګ نو دا به موږ چې کوي او خېږي دا هایټ سپیلنګ ایرور دلته چې کوم لغت ګوره ما غلط لیکلی فاین یو خو هغه شی و کنه چې هلته موږ ورته وویل چې می چک کوه یو دا ده چې دغه ایرور چکی کی
خو صرف دغه ایرور د ماته نه خی دغه زیګي اوکې کلیک کړه نو دا چې کله زه اف 7 کلیک کوم نو بیا چکی کنه چکی خبر پوښ دا به غلط دی دا وای ګوډ ناٹ ان ډکشنری ودا ډکشنری کې به نشته نو هغه دل دا هغه نه خی هغه سور رنگ چې دی د پاره چې مطلب سپیلنګ زموږ غلط دی شین رنگ د ګرامر د پاره دی په دې په تکلیف وکړو دا د کلیک ملي کوم ایرور دا شروع کړه خپل حالت ته راو صحیح شو دا موږ سره چی شي پروفنگ ٹیب کے دا عمومی آپشن چیز کو مخبان پر دی آٹو کریکٹ آپشن بل نوی ریکارڈ کی ریکارڈ کو